الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد. عن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: صوم يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر سنة التي قبله. قدر منو او عزت مندو اوریدونکو کتونکو خویندورونو د عاشورې د ورځې د روجې فضیلت منگ بیانو د هغې متعلق سه احکام منگ بیان کړي وو صفات وو. یو مهم تپوس او ډیره ارزښتناکه پوښتنه چې د عاشورې د روجې باره کې د ځینو خلکو سره پیدا کیږي هغه دا ده چې یو انسان دی، نارینه دی یا زنانه ده، په هغې باندې د رمضان قضا پاتې ده. نو آیا دا انسان د عاشورې روژه نیولی شي که نشي نیولی؟ د رمضان فرضي روجې په پاتې دي، نو آیا دا د عاشورې نفلي روژه نیولی شي او که نشي؟ دا یو مهم سوال دی او مهم تپوس دی. د دې جواب دا دی چې په دې مسله کې علماو مختلف اقوال دي، چا ورته حرام ویلي دي، چا ورته مکروه ویلي دي، خو د دلایلو په رڼا کې راجح او قوي خبره او د اکثر علماو د امامانو خبره دا ده چې د عاشورې روژه نیولی شي اگر که په دې باندې د رمضان قضا پاتې وي. ګورئ زما وروڼو، دوه قسمه نوافل دي. یو هغه نوافل دی، نفلی روجی دی چې مطلق دی. مطلق څه معنی؟ چې د رمضان سره تعلق نه ساتي، عام، لکه د عرفې روجه، لکه د عاشورا روجه. بل هغه نفلی روجی دی چې د هغې تعلق د رمضان سره دی. نه کومې نفلي روژې چې عامې دي چې د رمضان سره د هغې تعلق نه وي، لکه د عرفې روژه او د عاشورې روژه. نو دا که یو انسان د رمضان قضا په هم پاتې وي، نو دا نیولی شي. خو بل هغه روژې دي نفلي چې د هغې د رمضان سره تعلق دی، لکه د شوال شپږ روژې. نو د شوال شپږ روژې دا به یو مسلمان یا مسلمانه ښځه اله نیسي چې کله د رمضان قضا روژې دی ونیسي. داسې نشي کولی چې د رمضان روژې په پاتې یا د بیمارۍ د وجې نه خوړلي یا د سفر د وجې نه خوړلي یا د بل عذر د وجې نه. د رمضان روژې په پاتې دي، هغه قضایي په پاتې ده او دی د شوال روژې نیسي. په کار دا ده چې اوله قضایي روژې د رمضان ونیسي، د هغې نه وروسته دی د شوال روژې ونیسي. وجه دا ده د شوال روژو تعلق او ارتباط د رمضان سره دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: چا چې د رمضان روژې ونیولې او بیا د هغې نه وروسته د شوال شپږ ورپسې ونیولې، نو دلته چې انسان باندې د رمضان قضا پاتې، نو هغه خو د دې حکم لاندې نه راځي کنه چې من صام رمضان، ځکه ده خو د رمضان ټولې روژې لا نه دي نیولې، په ده باندې خو د رمضان قضا پاتې ده. نو په کار دا ده چې اوله دی د رمضان روژې پوره کړي، د هغې نه وروسته د
د شوال روجي ونیسي. پاتې شو د عاشوري روژه. نو د عاشوري روژه چې ده د عاشوري روژه نیول جایز دي، ځکه د دې تعلق او ارتباط د رمضان سره نشته دی. یو بل تپوس ذهن کې کله کله ګرځي چې یو انسان دا کولی شي چې د عاشوري روژه ونیسي او نیت پکې د قضا وکړي د رمضان، لکه مثلا لسم د محرم دی، د عاشوري ورځ ده، په دې ورځ باندې سړی روژه نیسي او نیت پکې د قضایي روژې وکړي. دې ته زمونږ په کتابونو کې مسألة التشريك یا مسألة التداخل بین العبادات وای. په یو عبادت کې د دوو نیت کول، فرضی او مستحب سره جمع کول. نو د دې جواب دا دی، د دې پوښتنې چې د عاشوري په ورځ باندې څوک د رمضان قضا نیسي نو دا جایز ده. الله عز وجل د انسان په نیت باندې فیصله کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای انما الاعمال بالنیات. او علامه شیخ ابن عثیمین رحمه الله خدام وای چې د عاشوري په ورځ باندې تا د رمضان د قضا اراده وکړله، نو الله عز وجل دی د رمضان قضا هم قبلی او د عاشوري اجرم انسان ته الله ورکوي. اوس که یو انسان د عاشوري د نفلي او مستحب روژي نیت وکړي، نو آیا دا د قضا د رمضان نه صحیح کیږي؟ نه، دا نه صحیح کیږي. او که د قضا د رمضان نیت یې وکړه پکې او د عاشوري په ورځ و، نو انشاءالله الله عز وجل به ورته دواړه اجره ورکړي. اوس یو انسان دی د عاشوري یا د عرفې روژه ته پاتې شو د عذر د وجې نه، یا بیمار و مثلا، یا یوه زنانه وه ماهواره بیماري پرې راغلې وه، نو آیا د دې قضا راوړی شي؟ د عرفې د روژې قضا یا د عاشوري د روژې قضا نه نیشي راوړلی. وجه دا ده چې دا نفلي عبادت بعضې هغه دي چې هغه د یو سبب سره مقید وي، لکه صلات کسوف او خسوف. دا صلات کسوف او خسوف د لمر او د سپوږمۍ د تورېدو یا د خړېدو په وخت کې چې دا کوم مونځ کیږي، دې ته صلات کسوف او خسوف وایي. اوس که چېرې دغه سبب ختم شي، نور دی تور شوی او بیا توروالی ختم شي، سپین شو، نو چې کله سپین شي نو بیا خو مونځ نه کیږي. نو دا هغه عبادت د نفلي چې یو سبب پورې تړل شوی دی. یا بعضې نفلي روژې په خاصو ورځو پورې تړل شوي دي، لکه ایامي بیز روژې، ایامي بیز روژې دیارلسم څوارلسم پنځلسم د اسلامي میاشت، یا د عاشوري او د عرفې روژې، دا په دغې خاصو ورځو پورې تړل شوي دي. دا روژې د دغې خاصو ورځې دي، نو که دغه ورځې فوت شي د یو انسان نه، نو بیا د دې قضا نشي راوړلی. یا لکه مثلا تحیت المسجد شو، یو سړی جومات ته نه وته او کیناسته او تحیت المسجد یې ونه، بیا وروسته پاسیږي؟ نه، وروسته پاسېدو ته بیا ضرورت نشته، ځکه هغه وخت چې دی هغه وخت ختم شو. خو دومره خبره ده چې یو انسان وایي چې زما خو عذر و، زه بیمار شوم، یا بل عذر راته پیش شو، زما خو اراده وه چې زه د عاشوري روژه ونیسم، او ګوره دا روژه د مانه فوت شوله، زه به څه کوم اوس؟ د دې دومره عظیم ثواب نه زه محرومه شوم. نو هغې ورور او هغې خور ته موږ وایو چې زمونږ دین ډیر د رحمت او د مهربانۍ دین دی. الله ډیر مهربان او نهایت رحم کوونکی ذات دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم د
دیسی انسان بارکی وائی اذا مرد العبد او سافر کتب له مثل ما کان یعمل مقیما صحیحا. نمنگا وائیو اے زما رورا او اے مسلمانی خوری ستا پزڑکی وائی چی تا دا عاشوری روجونی سی یا دا عرفی روجونی سی تا بانی عذر را گئی عذر در تا پیشو تاونی نیولا اللہ عز و جل تعالی اجر در کئی تا تا اللہ اغم را اجر در کئی لکا سنگ چی اغی خلکو او اغی زنانو تا اللہ اجر ور کئی چی اوی دا روجنی ولی دا زمان درب رحمانیت او رحیمیت زمان درب مهربانی دا پا منبان. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اذا مرد العبد او سافر کلچی یو سڑے مریض شی او سافر یا مسافر شی کتب له مثل ما کان یعمل مقیما صحیحا. نو اللہ عز و جل ورلد اغی نیک عمل اجر لکی چی دا اقامت پا حالت کی کو او دا صحت پا حالت کی یو سڑے دا کور کی چیو دیر عبادت کو روجی نفلونا وغیر ذالک پا سفر کی خسلہ عمرہ نشی کولا نو سفر کیولا اللہ اگر دا کور عمرہ عمل لکی یو سڑے روغ دے یو زنانہ روغ دا اگر چی سمرہ عمل کولی شی نو مریستے پوخ کولا اگر نشی کولا نو چی کلا مریض شی اللہ عز و جل و اللہ دا اگر دا صحت دا حالت عمرہ اجر او ثواب لکی. ایو خبرہ چی اگر دیر مہم دا زمارونو دروجی دا عاشوری دروجی پا فضائلو کی دا بیان شولا چی دا دیو کال مخکینی گناہونا رجائی اللہ عز و جل پی یو مسلمان تا دیو کال مخکینی گناہونا رجائی بازی خلق پلیبانی دو کش وی دا عرفی رو جمعی اونی ولی دا دو کالو گناہونا را تماب شو دا تیر کال او دا اندہ کال دا عاشوری رو جمعی اونی ولی دا تیر کال گناہونا ما تماب شو بے پا گناہونو کستا اختش پا طعاتو کستی شروع کی پا عباداتو کستی شروع کی زمان رونو جنت معمولی سیز ندے حق مومن چی اغا دا جنت ارزو لری دا جنت ارمان لری دا جنت حیلہ و خواہش لری اغا بسنگ سستی و نرستی ہو کی اغا دا پارا دیر کڑاو پا کار دے باید اگر دیر محنت او خواری ہو کی اگر داسی مواقع فرصتون دلا سور نکی بل دا چی دا بیچارگی چی ہوئی چی ما تا یو کال گناہونا اللہ معاف کرو تا تا پتا دا چستا دا روجہ اللہ قبول کری دا کنے دا قبول کری اول خبر خدا دا چی دا زمانت تا تا چا در کری دا چستا روجہ قبول شوی دا یو کال گناہونا اللہ تا معاف کری کہی دے چی ستا روجہ پاگی شرائط نو برابر ستا نیت خنو اللہ دی روجہ نہیں قبول کردی نو بیا بسکے زکا دو نیک عمل دا قبل دو شرط دادے شرط چی یو نیک عمل انسان ہو کی او اللہ قبول کی داغی علامہ دادا چی اللہ عز و جل دے انسان تا دا بل نیک عمل توفیق برکے نیو انسان چی نیک عمل ہو که یو روجه ہو نیولا او بے روز تا نیک عملو نه که معلومی کداش دا روجه اللہ نه دا قبول کرد تا دا استغفار غواری دا اللہ نه معفی دی غواری بخن دی غواری دا اللہ نه اللہ تا توبه و باسی. بلا خبر دا زمارونو چی دا عاشوری یا دا عرفی پا وجبانی اللہ عز و جل انسان تا دیو کال گناهون معفقی بخی خوگورا پا دی شرط باندی چی دا با وارو گناہو نئی لوی گناہو نبا نئی او وارو گناہو نئی وازی دا عاشوری پوجنم آپ کی گئی بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی یو رمضان دا بل رمضان پوری یو منز دا بل منز پوری یو عمر دا بل عمر پوری دا دی پا میز کی چی سمر گناہو ندی اللہ عز و جل انسان تدا بخی خوگور دایو شرط پا کیات ساتی چی وردہ با کبائر نئی دا با لوی گناہونا نئی زکر لوی گناہونا چی دی اغا پا غیر دا توبین نماف کی لوی گناہونا اغا گناہونا دی چی اللہ عز و جل پی دنیا کی حد مقرر کردے
یای الله عزوجل په کون کې او مرتکب کون کې باندې لعنت ویلې یای په غضب لګلې یای د جهنم د اور وعده پکړي ور سره د لوی ګناهونه دي. نو چې کله یو انسان د لوی ګناهونو ځان ساتي نو واړه ګناهونه ورته الله بخښي. دا څه نه چې انسان وي چې ما د عاشورې روژه ونیوله یو کال ګناهونه زما معاف شو کبایر او صغیر ټول نه نه دا نه ده. کبایرو دپاره به توبه وباسي او د صغیرو صغیر الله عز وجل تا ته په دې باندې معاف کوي. د دې وجه نه زما وروڼو په دې دوکه کېدل نه دي په کار. وجه دا ده چې انسان ډیر کمزوری دی. د انسان د خولې ګناهونه دومره دي چې د هغې شمار نشته. د زړه ګناهونه دومره دي چې شمار نشته. او د خولې او د زړه د ګناهونو د وجه نه الله عز وجل کله د انسان ټول عملونه برباد کړي. نو په دې دوکه کېدل نه دي په کار چې ما یو یوه روژه ونیوله الله په ماته د یو کال ګناهونه معاف کړل. که موږ او تاسو د ژبې آفات راواخلو چې د ژبې د وجه نه انسان ته څومره ضرر پیښیږي نو موږ ته به پته ولګیږي چې په دې دوکه کېدل نه دي په کار. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اذا اصبح ابن آدم و چې ابن آدم سبا کې یو انسان و اذا نور اندامونه ژبې ته وایي اتق الله د الله نه ویریږه فانما نحن بك فإن استقمت استقمنا وإن اعوججت اعوججنا. د الله نه ویریږه که ته ژبې که ته سمه وي نو موږ به سم یږ که ته کږه شوې موږ به کږیږو در سره. بل حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ان العبد لا يتكلم بالكلمه من رضوان الله. یو بنده کله د الله د رضامندۍ یوه خبره وکړي چې هغه ته د سره سوچ او فکر هم نه وي داسې خاص خیال هم ورته نه وي باک هم نه ګڼي وليرفعه الله بها درجات الله بي ده ته ډېرې درجې ورکړي ډېرې درجې اوچت کړي دا انسان. او کله به یوه خبره وکړي چې د الله د غصې خبره به الله به پرې غصه کیږي خو دا انسان به په هغې باندې هېڅ پروا هم نه کوي خو یهوي بها فی نار جهنم الله به د جهنم په اور کې گزار کړي. هغه مشهور حدیث دی د معاذ رضی الله عنه نبی صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل وهل یکب الناس علی مناخرهم الا حصائد الالسنه. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي یا رسول الله موږ به د دې ژبو په خبرو نیول کیږو. هغه ورته وایي وای معاذ مهر دې در باندې بوره شه جهنم ته چې خلک گزاری نو دا د ژبې لوکړې شوې خبرې به گزاری هغه بې باکه خبرې د ژبې غیبت دروغ وغیره ذالکه د ژبې ګناهونه چې په ژبې چاته اذیت او ضرر او تکلیف رسولی د ژبې د ګناهونو د وجه نه به انسانان د جهنم ورته گزاریږي. د دې وجه نه عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه به ژبه ونیوله او فرمایل به ویحک قل خیرا تغنم ای ژبې هلاکه شي یا د خیر خبره کوه نو ته به کامیاب او اسکت عن سوء یا د بدی نه چپ شه نو تسلم بچ بشي والا فاعلم انک ستندم او که داسې نه وي نو پوه شه چې ته به پیمانه شي. نو د ژبې د وجه نه انسان هلاکیږي تباه کیږي. نو انسان د خپل اذکار شماري چې استغفار او ته تسبيحات ویل دای وکړه دای وکړه دای وکړه ولی خپل ګناهونه نه شماري دارنګ په زړه کې ته به خبر نه پزړه کې به د ریاکاری راغلی عمل به ټول بربادي پزړه کې به د حسد راغلی. حدیث کې راځي چې حسد هم حسنات خوري لکه اور چې لرګي سوزي او ختمیه. نو زما وروڼو په دې باندې دوکه کېدل نه دي په کار. موږ او تاسو که یو طرف ته نیکي کوو نو بل طرف ته خپلو ګناهونو ته هم کتل په کار دي چې زموږ او ستاسو نه په دې خوله باندې څومره ګناهونه کېږي. موږ او تاسو نه غیبت کېږي په دې خوله باندې غیبت څومره ګناه ده. موږ او تاسو نه دروغ ویلې کېږي. موږ او تاسو نه کنزل کېږي په دې باندې. موږ او تاسو نه ډېر ګناهونه کېږي په دې باندې. نو زما وروڼو په دې دوکه کېدل نه دي په کار. الله عز وجل دې موږ او تاسو ته
د اغي روجو توفيق را کی چې پاره کې اخلاص او رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداري او الله دې زموږ استادونه قبول کړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.